الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زما محترم ومعززو دي وقت سار چه ممكن بيان كول غارو أغداو چه مخ كسرا د سلف الصالحين و چه كم ده صحابة الكرام و بيعشان ده تابعين و تبا تابعين او هغه صالحین چې هغه د شپې بندگی کوله نو د هغه احوال مونږ بیانول مختصر شکل باندې مجمل شکل باندې اوس د هغه پورې تعلق ساتي دې کوم لږ مختصر هغه څه بیان کړو چې مونږ د هغې نه څه فایده واخلو او د هغې په نقش قدمه مونږ لاړ شو. دا قول چې حسن بصري ذکر کوي وی کله چې بدا یو بني ادم دا غروز دي چې کله چې لاړ شي دا سوی وی ابن ادم انما انت ايام ودا جکم دي ته دا غروز اذا ذهب يوم کله چې دا غروز لاړه ذهب بعضك دا ستا بازي سلاړه کله چې انسان ته دا پته ولګي چې زه ما چې کوم داروځي چې دي دار بس زما دا جسم زما بدن دا یو داروځي دي خو کله چې داروځ داړه ختم شو نو ته په دې پوښه چې ستا د بدن د حصونه اگر سج کوم دغه سلاړه بیا ذکر کې چې و بنی ادمه داروځ چې دا ستا د پاره چې کوم دغه هغه څه دي يا ابن آدم نهارك ضيفك فأحسن إليه ويداروات چه دا استايو من مدر آغلي دي أو كل چه من مراشي خلي دا غي قدر عزت كي نو فإنك إن أحسنت إليه كتا أجر تا غصر إحسانو كو نو بيا دا غي چه كم پسي ترقب انتل دين ارتحل بحمدك نو بيا چه كم دي تبدي پوهشا چه آغتا جه كم دي په داسې طریقه باندې چې هغه داسې خوشحالۍ باندې لاړ د هغې شکریا ادا کړه. او که چېرته تا دغې د میلمه عزت نه یې کړی او د هغې سره د احسان نه یې کړی نو هغه دې بیا چې کوم دی په داسې طریقه ولېږه چې د هغې زما او د هغې سره تا احسان نه دی کړی. دغه شان شپه چې کوم دی هغې هم دغه حال دی. نو دنیا چې دنیا ثلاثه ایام نو دنیا بیا چې کوم د درې ورځو شورا اما لمس کوم چې پرونی ورځ ورونو او خو لاره به چې کوم دی فقد ذهب بما فيه اگر ورځ چې کوم پرونی ورځ اخو لاره تیره شولا و اما غدا هر چې سبا ورځ دراتون کړه فلعلك لا تدركه وکیدې شي چې هغه ورځ تاسو ته هغه ورځ تاسو راګیره نه کوي اگر وزن چې کوم دی لاړ شي هغه ورځ ته ونه رسېږئ و اما اليوم فعليك فلك فعمل فيه دا ورځ ستا دپاره ده او په دې کې چې کوم دی هغې نه فایده واخله. وروڼو دا ډېرې وړې خبرې دي خو لیکن د حکمت نه او د علم نه او د فهم نه او د فایدې نه غټې خبرې دي. فایده دا ده چې و انسانه دا پرونی ورځ چې وه هغه ورځ لاړه هغه ورځ بیا نه راځي او کیدای شي سبانۍ ورځ چې کومه راتلونکې ورځ ده دې ورځ ته ونه رسېږي ځکه چې تا ته علم نشته چې ته به رسېږي که نه به رسېږي او کومه چې نن ورځ ده نو دې ورځ نه فایده واخله. دې وجه نه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ذکر کوي وي ما ندمت علی شیء وی زه چېرته هم په یو څیز باندې پیمانه شوی نه یم بالکل ندامت ما نه دی کړی هغه څه باندې چې کومه ورځ باندې چې کوم دی هغه نور پرېوتی دی مګر په هغه څیز باندې چې زه ډېر پیمانتیا ښکاره کوم هغه ورځ باندې چې هغې کې ما د الله بندګي او داسې عمل نه دی کړی چې په هغې زه مطمئن شوی یم.
زه په دې باندې چې سحر نه کوم نور راختلې دي او بیا غروب دغه شوې دي ما په هیڅ یو سیس باندې چرته په مانتند کړې مگر زما په مانتیدا ده چې ما نه په دغه ورځ کې کېدې شي زما چې کوم حق او زما د جسم چې ما ځان د پاره ځان ته خیر رسول یو کېدې شي ما به عمل پوره نه کړې په دغه باندې خپل مانتیا کار کوم که چې ما نه کومل به کړې کړې وي او دا شی ابن قیم رحمت الله علیه ذکر کوي اذاعه الوقت و د وخت زای کول اشد من الموت و دا د مرګ نه ډیر زیات چې کوم درناک دی انسان ته چې کله مرګ راځي او دنیا ته نه پاتې کیږي بچی پاتې کیږي مال پاتې کیږي هر څه پاتې کیږي وی دا ما ته چې کوم ډیر د مرګ نه ډیر اختر خبر را ډیر چې کوم دی افسوس خبره ده چې هغه زما ورځ ضایع شي زما ټیم خراب شي چې په دغه کې د الله بندګي ونه کوم او ځان د پاره د دنیا چې کوم دی هغه هغه ټیم چې الله مال راکړ چې هغه غنیمت ونه ګڼم هغه زما د پاره افسوس خبر چې دغه ورځ ځان د پاره چې کوم دی د قیامت د پاره عمل ونه کوم دی وجنه علما ذکر کوي چې دغه وخت که تا چرته غنیمت وګڼم نو ستا د پاره د دنیا او د آخرت پیدا ده او که غنیمت ته ونه ګڼ دغه ورځ لاړه ختمه شوه او راختون کې د چې کوم دی پته نه لګي چې دا ورځ په تا باندې بیا راځي او که نه به راځي الله رب العالمینه دا میاشت رمضان یا الله زموږ د پاره سبب د ګناهونو د بخلو وګرځې یا الله د جنت دروازې کلاوي یا الله رب العالمینه ته موږ باندې فضل او رحم وکړې زموږ ګناهونه معاف کړې دا بیماري ختمه کړې الله رب العالمینه زموږ ستا د کلام سره مینه محبت پیدا کړې وصل الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.